مونږ به تر څو پورې د یو بل جنازه اخلو، مونږ به تر څو پورې د یو بل جنازه اخلو. په پښتونخوا وطن کې هره ورځ لاشونه وینو، کله د ورور کله د پلار ماتندامونه وینو. له هرې خوا د یتیمانو فریادونه راځي، د هر ورور جانه اخ پلار جانه آوازونه راځي، له هر یو کلي نه د مړو اعلانونه راځي، د لر او بر افغان وطن نه متمونه راځي. د لوبو وخت کې وي ماسومو شي بچیان د وطن، ورته په مونه شخوي چوکیداران د وطن، زمونږ په غوښو یې ماړه کړل سپي لیوان د وطن، خو بیا مو هم په یوه خوله نه شول مشران د وطن. زمونږ خو پیغله د بابا په کورو کونډې شي، په یو بل کلي کې خیرات غواړي بربنډې شي، ځنې په یو بل کور نوکرې شي مزدورې شي، له حیا ډکې پښتنې پیغله سرتورې شي. ځکه اکثر خویندې مو ورارې میندې بورې شي، په یو بل کلي په خیرات غوښتو مجبورې شي. د سر سړي مو شول حلال د جاسوسانو په نوم، مشران مو مړه شول د غدارو کافرانو په نوم، ځوانان مو ورک شول د غازیانو طالبانو په نوم، څوک ترهګر څوک یې کړل مړه د بدماشانو په نوم. ځینې ځوانان یې په پنجرو کې په زندان بندي دي، د پښتونخوا مې په لکونو انسانان بندي دي. څوک یې ژوندي په امریکا په برتانیا خرڅ کړل، تپوس یې وکړئ تور دښمن مو پر ملا خرڅ کړل. کلی کورونه بازارونه را تړنګ کړل پنجاب، ټول مدرسې او جوماتونه را تړنګ کړل پنجاب، سکول یونیورسټي او کالجونه را تړنګ کړل پنجاب، ټول تاریخي خوندي ځایونه را تړنګ کړل پنجاب. ټوله دنیا کې په نوم د ترهګر بدنام کړو، استاد شاګرد ملا او می هم یې کم ستر بدنام کړو. زمونږ په وینو یې بنگلہ او بلڈنگونه جوړ دي، ځان ته یې کوس په تور پنجاب کې محلونه جوړ دي. دیو یا کاله شي غلام یې له پښتون جوړ کړی، د منډې د خرڅ نیلام یې له پښتون جوړ کړی. خو مونږ یې تش د په نوم په ملک د لای لا غلط یو، مونږ پښتانه یې په داشنه سپینه جنډا غلط یو، څوک یې په پاک سرزمین څوک یې په ملا غلط یو. دغه دوه مخې ریاست مونږ په بیا بیا غلط یو، خو نور خو بس دی پښتنو، ځانونه وپېژنئ. ای میړنو، ای شاسلمو، ځانونه وپېژنئ. ای د غفلت په خوبودو، ځانونه وپېژنئ. د تور پنجاب د دې دوه مخې پالیسۍ په خلاف، د دې لنګمار د غلامۍ او مستورۍ په خلاف، راځئ چې یو شو د بنده د بندګۍ په خلاف، د دې دشمن ملک د دشمن رویه په خلاف. په مونږ او تاسو باندې کلک سپین بغاوت پرز دی، په مونږ او تاسو باندې کلک سپین بغاوت پرز دی. په دې محکوم وطن کې ژغ د افغانیت پرز دی، په لر او بر وطن کې کلک ملي وحدت پرز دی. دا کار په مونږ لکه پنځه وخته عبادت پرز دی. راځئ د دې غلام ابن غلام نه ازادي اخلو، راځئ د سر او مال په بیه خپلواکي اخلو. د غلامۍ له مرګه سل، د غلامۍ له ژونده سل ځله بهتر دی مرګی، د ازادۍ د ننګ په لار کې معتبر دی مرګی. راځئ دې کار ته اول خپله ګیله من تیار یم، سبا ته هم نه ایسارېږم، راځئ نن تیار یم. خو تاسو دې کار ته د ننګ په پړی ملې وتړئ، خالي په خوله نه، نغدې نغدې ارادې وتړئ. ځای په لاسو کې د خپلواک وطن جنډې اخلو، مونږ به تر څو پورې د یو بل جنازې اخلو، مونږ به تر څو پورې د یو بل جنازې اخلو. خو موږ ته دا افسوس رسي چې آیا د میش د پښتونخوا دومره لوی لوی سیاسي مشهور، دومره لویه لویه سیاسي پارټي، دا ولې سره په یوه خوله نه شو، دا کله سره په یوه خوله کېږي؟ سیاسي مفادات ګټې واټې دا په خپل خو د پښتین وطن خو د میږه توس په ګاډه ده. ای وزیرستان یې د پښتونخوا وطن نه چې خلک مهاجر کېده، هر چا کاډه په سارو خسته، نه ملا پوتی دی، نه ملک پوتی دی، نه افسر پوتی دی، نه تبلیغي پوتی دی، نه بل سیاسي مشر کشر پوتی دی، ټول مهاجر شو. امیش د خلک د اولس د کوم د مشرون دا کله په یوه پلیټفارم په یوه سټیج دغه پوره داري چې یاره دا دی او یا کولا چې پا
په دام زکا د دغ پاکستان په نومه سټیټ امیش کې سلر سپینس بینوي څه وي چې د پاکستان په نومه ملک په دا دنیو جوړ شوی دی د امیش پښتانه ویلې شه ورځ نه ولنه دا تېره بېجاتې مو هر شی دته بیان کړل امیش مندرسه جماعتینا سکولینا خوند یې ماند یې مشترون کشترون یعنی یک یو شی د امیش په امن نه دی زه چې په بحرین شو مو کلا کلا دا د افغانستان د جنډې جمعه وغست یو مو ته اکثر د میژو د کیزه پښتونخوا د داسې ملګري چې اتنکی د نشنال زه په دا پرې جوړوم چې مقصد ته دا جنډا ویلې په غوړه لکوي مو ورته وویل چې دا کیما امیش اسټیټ جنډا دو چې میژ یای چې دا د میژ ملک ته یو میژ عوامي دا خو دغه پوجي په مټ نه واچله مو په پلور په ورر په مو یې ګیلې مخو مخ چلاول دا خو پنځ جل ځلې کوتر باندې جوړه واچې د میش په کېرو دوه دوه چنه په مینا ځنر پرې وتل دا خو په غونډوري په ګیلې جوړه وه چې کله به د میش کېرې نه خومره ایرې کړل پوسوه بیا دا شین بیرغ په ودرو چې فاتحه مې کړل مقصد اته ریاست میش ته بېخي دا احساس نه دی ورکړی چې زه د توسې سټی یا زه د توسه ملک یم په کوم حیثیت په کوم آیا عظیم صاحب یو شعر دی وایي چې د مرګ له ویرې مو دا مرګ هم په ځانونو تېر کړ پردی بیرغ مو اوزان که په کورونو باندې میش د ډوره د دغه ریاست څک د مرګ د ډوره څک د کاروبار د ډوره دا پخله نشي سره ویلی کینه په حقیقت شوې چې که یار رښتیاو باندې ویایي یار د یارې په منځ څه پرېښی دینه د دغه ملک داسې کیم غپرشی دی چې میش ته د خپل ولې یا د دغه ملک دا احساس میش ته وشي چې واقعا میش غه د ګوجروالی د لاهور و د فیصل آباد غوندې د دغه ملک شهریون هر وخت دغه ریاست میش استعمال کړي دا جنوزا چې د میش مخ ته ایښېدو دا ډېر کمپال غیرتي ننګیالی مشر وایي دغه علاقې په تېر پرلت څه شپه ورځ ده د میش سره یوه کړې وه په هر څه وی ننګیالی غیرتي کیسې کړلې امو غوندې اکام عمر کاس ته ورتله چې ګیله منه مقصد چې دا اتفاق ړنګ نه شي دا کیسه ډیله نه شي چې میش توس د دې کوم د وطن ټینګه ټمکه په رښتیا کلکه سره وکړي او د دغې بدبختۍ نه دا علاقه خلوصه کړي ځینې خلکو ما ډېر وخت نه وتې پاس څلور ماشومونه دغه مشر در سره ژاړل او نن دغه مشر پلاش باندې میشتو زوړي سره رټلی مقصد دغه بدبختۍ نه دغه دغه بیمورۍ نه چې دا کیما ریاست په میژر ټپل یدو د ګوډ بیډ څشي څشي په نومه باندې دغه نه د خلوصي بله یوه چاره نشته پرین په مسید شه په ایوه کر پینزه ما شمون پا بام چرته دلی دره پا مکاشا ای دون دی دوا داس زخمیون دی چه خو پا مڑی نا هم بدتر دی زکا چه پا جوان دی هر شی نو تلی داس پا خدرخیل سه پر لطا بلا ریز درحمان دکشن اولای و ایسی چه ریزه زنده اولای ده پا دا کل پشتون خواه و تن شه بیاده میش پا دا چه کمی کبایلی سیمه دی پا دا شه یوارد یو کلای داس نشتا منیر ازا خبر نوش دیا و خویون شایستی سا پا چشمانو کی دے جڑ گئی میں اوراد پس پانو کی دے شایستی سا پا چشمانو کی دے شایستی سا پا چشمانو کی دے